أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. سورة القصص شلم اسپارا آیت 71 یو اویم سورت کی تسلی ورکول نبی علیہ السلام تا واقع دا تفصیلی حالت د موسیٰ علیہ السلام سورت کے اس بات تا رسالت کولو مقاصد اربعہ عالیہ بیانول توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت اور سپکاوے د دنیا ذکر کولو کہ دنیا دارو کاوٹ گرزی د آخرت تیاری د پارا د دنیا سپکاوی ذکر کولو پاغه واقع د قارون ذکر کولا چې قارون سره مال دولت او پاغه باندې فخر کولو تکبر کولو انما اوتیتو علی علم عندي ما ترا مال دولت زما د علم دونر دا وجه نرا کرے شوه دے نو اللہ ازمکا کی جوندے و منڈلو سرد بنگلی چی انسان تو خود ازمکی نا پیدائے تکبر والی کے خوری نا پیدائے خوری لبزی منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارتن اخرى. سورہ طه کی 55 آیات کی ہوئی زمکه نه پیدا کړی ای د خاورنا زمکه له بزئی او د زمکه نه پورته کیږي ټول دونا تکبر کې ځان خاورې کا دکته د خاورونه پیدای د الله توحید منا. سورہ قصص کی مسئلہ توحید بیانولا بار بار بیانولا ترغیب اور کولو قرآن کریم تا بار بار ترغیب اور کولو قرآن کریم تا کہ قرآن کریم اللہ را لکلے دے دا پارا دے جدا منگا زدکو عمل پیو کو آبل تیو رسو نالو انسان کزو شپا ہمیشہ دا پارا شپا کما دا سے سوکشتا بغیر دا اللہ نا چیا بیا ارز نراولی و دے ارز راولی نو پدی آیات کے اللہ تعالی میں غوگون درکڑی دی کتوی شپا دا تیار دا نو پشپا کم درنا بندوبست کی دیشی کیگی بیام کتے درنا بندوبست نشی کولے نو فلا تسمعون آیا تاسو ناو رئی دا اللہ کتاب وگونے درکڑی دی دین فائدہ واخلا وگونے فائدہ واخلی افلا تسمعون
تاسو نه اورئ که همیشه الله شپه کی بل څوک شته چې تاسو ته ورځ راولي بیا ورپسې بل آیات کې وایي که الله تاسو باندې همیشه ورځ کی نو بل څوک شته چې شپه راولي نو د شپې تیاره ده نو وګونه خورې کار کوي قرآن وره د ورځې رڼا ده سترګې د کار کوي قرآن په وګوره حدیث په وګوره دا اکبرست علماء تاریخ وګوره کتابونه وګوره او خپل عقیده په دې قرآن سمه کا دلیل عقلی و ذکر کوي آیت 71 کې قل وَيَا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ارائیتم خبر را کئی ماتا ارائیتم انبیونی خبر را کئی ماتا ان جعل اللہ کو گرزی اللہ علیکم اللیلہ تاسبان دیش پاؤ سرمدن ہمیشہ ہمیشہ در باندے شپاو گردئی تر قیامت پورے نالاوی من الہ غیر اللہ سوکتے بل حجت روا بل مشکل کشاو بغیر دا اللہ نو تر قیامت تک چغه وینو قبلی کی نه ځکه الله نو غواړه خدای الله خبر واره نجدې نوري نو الله ته افلا تسمعون آیا تاسو نه اورید الله کتاب تسمعون دا قرآن دو ځله ذکر کوي یو دلتا سورہ قصص کے افلا تسمعون آیا ناوری تاسو او یو ذلی سورہ انفال کے ذکر کئی تسمعون سورہ انفال کے شلم آیات تے تسمعون تاسو ناوری افلا تسمعون نور یاسی ناستی افلا تسمعون دا دویم ذلی شلم آیات کے ذکر کئی سورہ انفال یا ایو الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون یا ایو الذین آمنو اے مومنانو اے ایمان والو اطیعوا اللہ تابعداری کوئی دا اللہ اطیعوا اللہ تابعداری کوئی دا اللہ ورسولہ اور پیغمبر دا اللہ ولا تولوا عنه اوڑی دنا عنه کی ضمیر پہ اعتبار ما ذکرہ اللہ پہ امر دوار تراجی دے ولا تولوا عنه اما اوڑی تابعدار دا اللہ نو وانتم تسمعون اور تاسو اوڑی تاسو پوہے گئی تاسو تا پتہ نشتا نو وانتم ولا تولوا عنه ما رید تابعدار رید اللہ
اور پیغمبرنو وانتم تسمعون شیطانسو اوریدون کے سمع پمانا دا اوریدوم راجی و دا قبل دوم راجی. نبی علیہ السلام فرمائی اسمعوا واطیعوا ولو کان عبدا حبشیا، واوری اور تابعداریو کئی دا امیرو اگر کاغا یو حبشی بندہ حبشی بندہ ولو کان عبدا حبشیا، اگر کیا حبشی عجیز وی غریبی کمزوری وی اور دل دا گران کار دے. سما پمانا دا اوریدوم راضی اور قبل دوم راضی. سمع اللہ لمن حمدہ دلتا پمانا دا قبل دو راضی، قبلی اللہ حمدن نا چاچی سوک دا اللہ حمد ہوئی. سمع اللہ لمن حمدہ قبلی اللہ دا چا حمد نو اوریدل دا گران کار دے. کشر دا مشر ناوری او اوریدل پیا مانا دا قبل دوم راضی. اول ووری نو بیا امنی، کم زوی کم شاگرد کم کشر شاہ دا مشر خبر نہ اوری، یہ ووری منیے نا انشی کامیابی دے. اللہ وی افلا تسمعون، ایتا سنو رہی سورہ قصص کے افلا تسمعون ایتا سنو رہی، اور سورہ انفال کی وہی شلمات کی ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون، ماوڑے تابدارے دا اللہ دا پیغمبرنا اور شئی منون کی دا حکم دا اللہ. اور نبی علیہ السلام حکم کہ اسمعوا و اطیعوا، وارئی و تابداریو کئی دا خپل مشر دا خپل امیر ولو کان عبدا حبشیا، اگر کوي هغه بنده حبشی دا مشر خبر اورتی دی وره دا فائدہ دا پکې. و جماعت کې سل کسان نمونس کوي، یو کشر قاری چرش پانس واللہ سکالو دے بالغ دے، مشران جماعت کے ډیر شئی دی، علماء پکې دی. دا قاری شیبو دے مخی کی ټول په مشورې سره دا کشر او مشران ورپسې ودرېږي. نو چې سبق ختم کی نوی اللہ اکبر راټیټ شي رکوع ته، ټول ورپسې راټیټ شي. اوس کې یو سړی وروستو سپینګیری ولاړ دی، مشر ولاړ دی، عالم ولاړ دی، نه وایي چې زه لمونځ کومه، زاړه د ما نه منه، دا ما نه کشر دی، ما نه نوسي په ځای دی، زاړه د ما نه منه. نه پسې بیا چې مونځ کوي د هغه نه مني نو مونځ یې بیا نه کېږي. چې تا یو سړی مشر کو مخکې دی کو بیا به د هغه خبره مني. ولو کان عبدا حبشیا. دارنګې کله یسمعون قرآن ذکر کوي، دو ځلې تسمعون وی سورہ قصص کی آیت 71 کې او سورہ انفال 60 آیت کې تسمعون. کله یسمعون وی چې دای ناوري دا الله حکم ناوري، یعنی دا الله حکم نه مني، د نبی علیہ السلام طریقې ناوري، د نبی علیہ السلام طریقې آنخ پلئی پائے بانے جن تیرئی. افلا یسمعون. دلتا اوس بیا
तस्मौन पजे यस्मौन की अफला यस्मौन आया दई न औरी दा अल्लाह हुक्म अफला यस्मौन और कल वही ची दई औरी उमनीना रसूल बकरा के आयत 75 की हुई अब तस्मऊना अयुमिनु लकुम वक़द कान फरीक़ुम मिनहुम यस्मऊना कलामल्लाहि सुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बादि मा अक़लूहु वहुम यअलमून। नबी अलैहिस्सलाम अब چې دعاګانې خو صحابه کرام ته رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ته بیا به تناورول چې تاسو وایي نبی اسلام به ته وږي شو او آی به ته اورول نو الله وایي تاسو زما خبره نه اورئ که وایي نو بیا منئ نه اولا تسمون کلوی دی نه اوری او کلوی دی اوری خمنینا لکه سوره بقره 75 کې افتتمعون ايؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله يسمعون كلام الله اور یہ دے خبر دا اللہ کلام دا اللہ اور یہ ثم يحرفونه بیا بدلے دے لا من بعد ما پس دا غینا عقلوه چی پوشی پدے باندے وهم یعلمون دے پوئیگی چی دا تحریف خکار ندے دانگی یسمعون ذکر کی چې دای نوري د الله حکم سورۃ الانعام کې آیت نمبر 36 وګورئ سورۃ الانعام آیت 36 شپږ درشم انما يستجيب الذين يسمعون انما يقينا يستجيب الذين قبلي آکسان منی حکم دا اللہ آکسان منی حکم دا اللہ آکسان چی آغی اوری چی اوری یسمعونا چی اوری آغی چی اول واری نبی امنی نو یسمعون کلا قرآن ذکر کئی سورہ اعراف کے سلم آیاتو گو رئی سورہ اعراف کے 2 سلم آیات کے 195 کے یسمعون نوم اسپارہ سورہ اعراف آیت نمبر 100 سلم اولم یاد للذین یرثون الارض من بعد اهلها دریبان دی پزو تعالی مور لگئی نفهم لا يسمعون دین اوری دې عمل د وجنا زړه باندې زنګ راشي دی بیا اوری نه به آیت 195 سورہ اعراف چې دا دې رحمت کوي چې ولوي رحمت شي لوزانو د بغداد شای میرانو نو علاوی دې وګنشتا چې تاسو ته چې وخی آیات سر 195 اعراف
الہم ارجل یمشون بها آیت دی لرو خپیچ اتلل کئی پدی باندی خپوی کار پیخل تا پا سلور کا سبانے کٹ نیولیو او قبر تری کس کو اللہ سنے کہنا کہ ام لہم آیون یبصرون بها آیت دی لرو سترگی چلی دل کئی پدی باندی کسترگو کار کولی نچی تا تی جامع اخی او غسل لی ورکولو نو دیو پخپل غسل کرو کرو وچی جامع تی نبلو باسی ناغا محتاج دے آلی دل نشی کولے بیاوی ام لهم آذان یسمعون بها آیا اشتدی دی لرو وگناو ام لهم آیون یبصرون بها ام لهم آذان یسمعون بها آیت ام لهم آیون آیت دی لرسترگی یریدو یبصرون بها چلی دل کئی پدی باندی ام لهم آذان یسمعون بها آیت دی لرو وگناو اور دل کئی پدی باندی نو دتلو طاقت تی اللہ لرکو دخپونا دنیولو طاقت تی اللہ لرکو دلا سننا او دا اوریدو طاقت تی اللہ لرکو نو دی نا تلیشی ننیول کولیشی ناریدل کولیشی نلیدل کولیشی نو اللہ وی چی دی خبر لغا کی خودو خبر واوری دا اصل شے اوریدلی تا تا اوریدو تا سنک پریدی بازی دیونو کے دازی چی پنج پیریانو لغوگ مکی دی نو غوگ بسنگ بندے جیتا پخواخو دا سی خبری بوی نوی ماوری بیالو سپیکری سوی نوی ماوری نوز پاکی موبایل لوتو نیٹ روتو اس پہ سنگ بندے اس واقعو وقت نیولی پٹھے ہوری واقعی آلی ڈور کرے ہو دے آوری اس پہ سنگ منی کے منی کولے نشے دا اللہ دا کتاب دے حفاظت اللہ پا خفل کئی کزاو تے واورو یا بیان پہ سفرق نپری دی منگے او منو ایمان پہ روڑو اللہ داو خود تو بانے سفرق نپری فائدہ زمانگا دا کہ منگا انکارو کو دا اللہ خود تو بانے سفرق نپری دی زمانگا منل یا نمنل دا اللہ پا خود تو بانے سفرق نو ورزئی نا اللہ وی دی کاوری دلوی نو دیر فائدہ بیوا او بکا دے چی دی دا اللہ خبری ووری نور آل ساوری گن بلا اور اللہ خبری نوری بیا سور آراف کے یہ اجتماعات کی وئی کالا بداسی چی دی وی زی اورما و منی نا سور انفال کی یہ اجتماعات کی وئی وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ وَلَا تَكُونُوا مَكَّ گَيْتَانسُو كَالَّذِينَ پشانا کسانو قالوا چویل بردئی سمعنا اور دل دمگا سمعنا اور دل دمگا قرآنو حقیقت اللہ بیانی وهم لا يسمعون اور دی نمنی قرآنو اول سما پمانا دا اوریدو او دویم بیا پمانا دا قبلیدو یو چې سړی ودین بیا خبره نه وي مړ او دا یو شی وي مړم خبره نه وي او ودم خبره نه وي
نو الله وی قالو سمدی وی چې موږ اورو قرآن نو اوری خو وهم لا يسمعون منی نه لا يسمعون نه منی دی قرآن ویوری منی نه دانگی سورہ یونس کے آیت 67 وش پیتا کوئی یولسم اسپارا ان فی ذالک لآیات لقوم یسمعون ان فی ذالک یقیناً پر قرآن کے لآیات خاخا دلیل لقوم یسمعون پارا دا قومو یسمعون چی دی اوری قرآنو ووری قرآنو چی قرآن ووری دو نخبلے پا کی فائدہ دا سورہ نان کی آیت 65 ہو رہی 15 پیتو سوال اسم اس پارا سورہ نحل آیت 65 واللہ انزل من السماء ماء فأحیا بالارض بعد موتها ان فی ذلک لآیۃ لقوم یسمعون ان فی ذلک یقیناً پر قرآن کے لآیۃ خاخا دلیل دی خاخا دلیل دی لقوم یسمعون د پاره د قومو چې دی وری قرآن او منی قرآن چې دی قرآن وری او وی منی دانگی سورہ حج کے اللہ پاک کوئی آیت نمبر 46 کے شپاک سلیختم کے اولم یسیروا فی الارض فتکون لهم قلوب یعقلون بها او آذان یسمعون بها اولم یسیروا فی الارض آیا دین گردی پس مکہ کے فتکون لهم چشی دی لراو قلوب زلناو یعقلون بها چی پویا سلا کی بدے باندے او آزانو یا غوگونو یسمعون بها چوری دل کئی پر قرآن باندے قرآن پہ آوری نبیا والا فائدہ ورکئی چی وائوری اوی منی نو فائدہ والا ورکئی دائنگی سورہ شعراء کے آیت 72 دعا اویم کوئی قال هل يسمعونكم اذ تدعون او ينفعونكم او يضرون قال هل يسمعونكم ویل ابراہیم علیہ السلام آیا دانکان بندگان اوری استاسو خبری اذ تدعون کلا چغواری تاسو ددینا کله چې واړی تاسو د دینا نو اصل شی اوریدل دي ابراهيم عليه السلام قوم ته چې تاسو د ایرا مدد کوي د نیکان بینګان نو هل يسمعونکم آیا دی اوري استذون کله چې تاسو دې لچغه وخی ناوري دارنګي با جنت کی با اللہ وی بد خبر نہ آورے جنت کی با بد خبری نہیں ہوئی سورہ مریم کی آیت 62 ہو رہی سورہ مریم آیت 62 لا يسمعون فيها لغوا الا سلاما نموری جنتیان پر جنت کے لغوان بدا خبرو الا سلاما مگر سلام سلام بوی سلامتیا بوی
سلاما سلاما دنیا کې هو چې تر سلامتیا خبره ونه دی دا به ورې چې پوزې پټه کړې وه او دالته یو کس ولاړو چې په لار به څوک راځي څه به ترې پټوي غلا به کوي د ورځې به غلا کوي پوزې پټه کړي د شپې به غلا کوي پوزې پټه کړي بل به تکلیف رسوي فلاني ځای کې وایي یو سړی وویشتو فلاني ځای کې یو سړی شهید کو سمه خبره به ونه دی رور او خور جګړه وکړه وایي رونو جګړه وکړه سمه خبره به ونه وي پلار زوی مړ کو زوی پلار مړ کو رونو په بوله پټي باندې په جنگ دي یو بل یو وجل دا دنیا کې دا خبرې به اوري قیامت کې به دا خبرې نه وي لا يسمعون فيها لغوا نبوري دی جنتیان پر جنت کې لغوا ابس خبرو بنا خبره الا سلام مگر سلام سلام سلامتیا بوي دانګي سورۃ الانبیاء کې سلام آیات کې التم وي ولا سمجھ پارا سورۃ الانبیاء سلام آیت نمبر 100 لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون وزل تر جهنميان بیان کړي لهم دے جہنمیان لنو فیا پر جہنم کے زفیرن چنگار بوی وہمو دا جہنمیان فیا پر کے لا يسمعون نباوری دا خیر خبراو جہنمیان نو اصل شے اوری دل دی چی کسر خبر ووری او امنی دیو جن نبی علیہ السلام فرمائی اسمعوا واطيعوا ولو كان عبدا حبشيا واوري حکم دا امیرو واطيعوا تابعداري کوي نه خپل امیرو ولو كان عبدا حبشيا اگر کوي دے بندا حبشي چې حبشي مصر کو دا خبر اورا کشر د مصر کو دا خبر اورا نو اوریدل کشر ته د مصر خبر اوریدل او منل دا فائدہ ور کوي چې نه اوري او نه مني دله څه فائدہ ورتي الله تعالی می قران نه لګلې شپه دا تیار دا او ته پکې لیدل نشي کوله نو افلا تسمعون آیا ناوري تاسو د الله کې غوګونو فرشتہ کنا چې قران ته بیانېږي نو غوګ ولا کېدا قران وورا توحید وورا سنت طریقې وورا د جون تیرول طریقې وورا قران ته دا ټولې ذکر کړی دي نو افلا تسمعون الله وی تاسو نورئ دا الله دا کتاب خبرې افلا تسمعون آیا نورئ تاسو نو اصل شی اوریدل چې الله دا الله او د پیغمبر خبره مومن مسلمان ووري پای عملو کې نو دنیا میں خیسته شي آخرت میں خیسته شي لفظی ترجمه قل اوانتا دلیل عقلی ذکر کئی قل اوانتا اے پیغمبر علیہ السلام ارائیتم آیا وینی تاسو یا انبیونی خبر را کئی ماتا ان جال اللہ کو گرزی اللہ یا گرزولے وے اللہ علیکم پتا سبان دی لیلا شپا سرمدن ہمیشہ الى یوم القیامت ترز تر قیامت من الہن سوک تیبل الہ
سوک تیبل حاجت روا سوک تیبل مشکل کشا من الہ غیر اللہ سوک تیبل الہ بغیر دا اللہ نا یاتیکم بزیا چرات لو کی تاسو تا پرنا باندے نو تیاره د ځا په خوا او تیری وي اوس اسباب زیات شو اوس خدا سوال نه پیدا کی او بیا هم کدا سي دی چې تکرنانی نو افلا تسمعون آیا ناوری تاسو دا الله کتاب افلا تسمعون آیا ناوری دا الله کتاب دا الله کتاب ناظرات زکی حفظ کئی مدرسہ پہ جوڑی خیرکم من تعلم القرآن وعلما دا پہ لکی تفہیم القرآن تعلیم القرآن ضیاء القرآن علوم القرآن نم دا قرآن اخلی خو دا دی حق نہ ادا کئی کم چرا قرآن حق دے قرآن دا کول دربان فرض دے آغا حق نہ ادا کئی افلا تسمعون اے نو رئی تاسو نو اللہ وی زما توحید وورا زما قرآن وورا زما کتاب وورا اولا تسمون آیا ناو رئی تاسو دا اللہ کتاب واخر دعوانا ان الحمدللہ رب